جی اوریدل مو دی چې په ضلع بونیر کې د پیو نهرونو او چینې چې دی ویچ را برسره شوې دي په دغه والا باندې را سره خپل نظر شریک کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو د میډیا د مرګرو ډیره شکریا دا کوم چې تاسو رااله. دا خو جی په ملکن ډیویژن ډیسټریکټ بونیر کې چې کم دی د پیو د چینې جدار زند شوې دي او خلک راضی په واپر مقدار سره 35 کې پیروي تي خوري سملګری لګیا دي لکه سیټ ځان لته ماستر جوړی کنه سکسان لګیا دي چې پکې په خیزان لاو د لوري لوري ژوند نه خلک راضی او دا پوی چې کم دی دا انځای کې او د دې به انتهایی هوګ پیروي دي او ان شاء الله د دې ابتتاله به سبا وزیر اعلی سی برازی او د دې پیروي د ابتتا چې کم دی په خپل لاسونو بقې ده حیرت. مې کراچی سے آیا تا سواد گھومنے کے لیے تو پھر ہم کو بنیر کا پتہ چلا کہ بنیر میں ملائی پیروی چل رہا ہے تو پھر ہم لوگ آئے ہم لوگوں نے کھایا بھی اور اس کے بعد ہم پھر ہم لوگوں نے ساتھ میں ادھر سے دکان سے ٹھپکے بھی لیے ان شاء اللہ لے کے جائیں گے گھر. روړی تاسو د کم زینه راغلی او دلته کې څه کوي او دومره خفه ولی؟ جی مونږ هدا مردان یو او د دې پیروي هم اوریدلو نو ذکر راغلی او دا دلته مونږ وخورو ډیر زیات خوګو لکه خوشاله شو او مسله دا ده چې لکه دې ته مونږ راکینه مونږ د ځان سره ټپکې راوړي په کار د دې ته مونږ مردان ته یو لینک راکی لینک کم از کم نه راکینه بل ټپکو کې دلته راکی چې مونږ غواړي خوري وړول ته وسو او لکه دا خو دنیا شي پیروي دې بدی بدل ته دې سکیو خدای مکه سبارانونه پیراشي نو سبا ټول پیروي به ختم کړي د خرو خوراک پشي نو دې لپاره کار دي چې دې بهترین پیروي نه پیدا والی لکه پارلیمنت هاوس لته ورکی هغه الته د مل غټ غټي فیصلې کیږي نو لکه پیروي بہت خوري او لکه په سړو دماغ با فیصلې کوي کنه دا سي دې ډاکټرانو ته یو پلیټ پلیټ ولېږي او دې سرکاري خلکو لري چې بھرپور پیروي ورکړي شي ځکه ولې چې ترکیا یا چاینا ولا خبر شونه بیا ته موږ ته مړیم نه پاتې کیږي. دا چینه چې د کله نه کولاو شوی د نمو خو ډیر زیات په آرام شوی یو په مہرازو پیروي او خرو په یو اسکو او ډیر زیات خوشحالي او ډیر انجوای ته هلو ورواچو ته ورواچو ورواچو ته عمر لم د ټوپک او تیر سکړی دی سړی دا ستا په 57 خونه کې ګراول وته په مخه وته راولا نور وته مو ولم اول وته اول وته من ستا په 57 کې سړی ته خو سیم نه ډن نه راډا کای ولا ټیک ته اوسې پرې دا ورګه ها هلکه څنګه سره شیم پکې تیر کو زما خیال مې مې پکې تیر کو یار مې مړ بې پکې پدې کې د میانو پته نه لګي پدې کې په لګاریم نه پاتې کی بس ما پکې تیر کو یار بس خلی وو. جی تاسو نن دلته یو احتجاجي مظاهره وکړه خپل ډیماند راته وای مطالبه جی تاسو صدا یار جی زمونږ خدا مطالبه ده کنه چې دا پیره وي سنبال کړی شي لکه وټي وته وکړي شي د اضافي واخه ماخه دی پکې جدا دی لري کړی شي کنه چې سنبال کړی شي او صدا مرګري د مردان نه راغلي دین دی بار بار دا ګیلي کې چې مونږ له دې کته لینک راکای او مونږ د پارسل راکای نو دا خو زمونږ د بونیر پیره وي دی کدا ته زمونږ ولې ځای کوي سبا کې راځي کته خو په گاډو کې زر زر ټاپ کډه کې وای سي په کار د چې باندې سکیورټي و درولې شو ولې چې خپل علاقه خو ځای دی ساتمه ورخته نه پکې خلک لاګانې کې کنه مونږ ته بونیر وران پروت ته نو دې پیریو نه بس پیدا روانه شو لاړو ډونه راځي په ځای دا شي دا به پیرخ شي نو چې تاسو زموږ نه ضایع کړئ او دکته تی لینکونه ورکړی شي سواد ته تی ورکړی شي نو زموږ فائده څه شو اوس کو چاینا او ترکی خبر شو دی لکه خبره صحیح ده نو بیا پکې زموږ نه وړی نه رسی وږي به پاتې شو واړه راغلی دی خوشحالي کې ځان له پیرو خوري مزي وکړي ټول واړه چې کم دی سپین شو غړ غړ شو تنه وکړي نو او زنانه چې کم دی نو غم راځي او ډوډۍ وته پخې او دلته وته اکثر پیرو خوري کنه او د کلی دا مشران مشرانو نو ټول خلک مشغول دی لکه اله خلک په خېټه ماړو شو ګرانی ده کنه نو حکومت د پکار دی دې لک سنبالخ وو او دا په چي دي کنه نو دا د وړو د پارم ډیر مفید دا اکثر زنانه واړه ولې پیډری میډری ته ډکی او وړي او دا واړې خوري کنه نو د دې پیرې وچ کم دې حفاظت وکړې شي پیرې وې دې محفوظ نشي پوي دې محفوظ نشي ماست دې محفوظ نشي دې پیرې ونه سره مونږ له لګرا کې چې دا ماشومان یو خوري کوټه پاچا ير ډیر خو نه خدا سیرا پوسا وای سکه سیرا ښا دا خو را ملسه کول می دی کولی شي خان دا خدا الله رحم کړي په مونږ باندې ګوره دا کپي دا ولي بيګا پیری وي دي پکې دا پي چي دي دا خود بونير په ګټ ګټ په خوار شي وي دي او سملګري وي چې د دې نقصان دي نو ما ته خو څه نقصان نخ کاری سملګري وي چې دا وبو ختم شي وي دي دا وبو خراب دي د وژن نو خیر دې مونږ بازار لمنرل واټر اخلو خو ماسته به کم ځای ملاويږي ماسته ضروري دي جي او کدو میانو خبر شي نو دو میانو په ځای بازار لمونږ چې دا پیری وي استعمال او جګ ډیر زیات خوک سیس دي په ماحول باندې خو ډیر زیات خو له اثر دي کنه او کم زناور چې تی پي اوس کی جو هغه نور زیات صحت من شي پټیک شاړ دی خیر دی جو پیروي پکې ډیر خوګ دی بس بونیر راورسه د خیره.
ها دا غولی دی الک ماشاء الله ماشاء الله مل تک سپین پروت ته الک دل ته خو پکې د ښکار لاقین دی چې چاته وته بیا ښکار لرا شو زه تو په دې چنو لک ور پکته کتو الک پکلاره پکلاره سړی مون تخته نه ځي اوامو زه ډیر زیات فخر کوم چې په بونیر کې دا چینه رازنده شوې ده او ان شاء الله تعالی چې د دې سره په بونیر ډیره زیاته ترقی وکړي. ما چې دا نوړی واغستا نو زړه مې باغ باغ شو. زه د دنیا په ګوټ ګوټ ګرځېدلی یم خو داسې اوچت پیروی ما چرته نه خوړلی او ان شاء الله مرګرو پکلاره جی په تاسو بیا پیروي زور وکړو پکلاره. بهر حال ما د ځان سره په هلیکاپټر کې ټپکې مپکې راوړي دي زه به ترې وړمم او ان شاء الله زه تاسو له دا اعلان کوم د دې خوړ دپاره به درله زه وټې وکړم او سیمټي به یې کړم دله او ټولې پیسې به ان شاء الله د دې بونیر ته پاتې کیږي. یاره وزیر اعلی صاحب دې ځای ته ځکه راوستې د دې پیروي نه ته تازه دسې ګوته دغه کې که نه وایي سټې ډېر خوږ ده نو ځکه وایو که نه زه ته ټرای وکړه په ډېر پات چې را سره وکړل لیوه دا خو مونږ ستا سره ډېر ښه وکړو اخره چې خدای دې په پیسو کې لت پات کړو مونږ ته په دې پیروي کې لت پات کړی دا خو په کلاس هم لت پات شوی. پلارې وایه